Hello everyone, Assalamu alaikum. نن به ډیسکس کو الکترون ترانسپورت چین. بار موږ دا خبره کوله په ګلایکولیسیس کې، په کریب سایکل کې، په لینک ریاکشن کې، په مختلف ځایونو کې به زموږ سره NADH جوړېدو، FADH2 به جوړېدو. خو موږ به دا وی چې د دې سیزونو نه موږ دلته انرژي نشو اخیستی. د دې نه موږ انرژي اخلو په کوم ځای کې؟ په الکترون ترانسپورت چین کې. نن به دا ګورو چې د NADH نه او د FADH2 نه به انرژي موږ څنګه اخلو. کلیر؟ ها، فرست اف آل خو تعالی زه درکم لږ شان اوورویو. په سٹارټ کې موږ اخیستی و ګلوکوز، او دا ګلوکوز په ګلایکولیسیس باندې موږ کنورټ کو 2 مالیکولز اف پایرویټ ته. بیا دا پایرویټ موږ کنورټ کو 2 مالیکولز اف اسیټایل کو انزایم ا ته په لینک ریاکشن کې، او دا اسیټایل کو انزایم ا بیا انټر شو کریب سایکل ته، او په کریب سایکل کې د موږ کنورټ کو 2 مالیکولز اف کاربن ډای اکساید ته. خو په دې مینز کې څه چل شو؟ په ګلایکولیسیس کې زموږ سره دلته 2 NADH جنریټ شو په ریاکشن نمبر 6 کې. بیا دا زموږ سره د لینک ریاکشن، دلته هم زموږ سره 2 NADH جنریټ شو. بیا زموږ سره په کریب سایکل کې 6 NADH او 2 FADH2 دا زموږ سره په کریب سایکل کې جنریټ شو. خو موږ دا خبره به کوله چې د دې سیزون نه دلته موږ انرژي نشو اخیستی. د دې نه موږ انرژي اخلو په کوم ځای کې؟ په الکترون ترانسپورت چین کې. دا NADH او FADH2 راځي د کوم ځای نه؟ دا زموږ سره جوړیږي د کوانزایمز NAD او FAD نه. دا زموږ سره د NAD پلس نیکوټین اماید اډینین ډاینیوکلیوټاید، او دا زموږ سره د FAD فلیوین اډینین ډاینیوکلیوټاید. نو کله چې د سره الکترونز هایدروجنز ملاو شي نو د کنورټ چیرته NADH ته، او کله چې د سره الکترونز هایدروجن ملاو شي نو د کنورټ شي FADH2 ته. خو اوس دا هایدروجن د کم ځای نه راځي؟ نو ګوره د دې ګلوکوز په چین کې زموږ سره څه دي؟ دلته د ګلوکوز په چین کې زموږ سره 3 ایلیمنټس دي. یو زموږ سره د کاربن، بل د هایدروجن او بل د اکسیجن. د کاربن او هایدروجن د دې نه موږ جوړو مینلی کاربن ډای اکساید، ټیک شو، او څه اکسیجن زموږ سره ځي واټر جوړي، ټیک ده. او دا هایدروجن چې دی که نه، نو دا هایدروجن دا NAD او دا FAD دا هایدروجن اکسپټ کی او NAD کنورټ شي NADH ته، او FAD کنورټ شي FADH2 ته. او د NADH او FADH2 ته موږ وایو های انرژي کمپاوند. د دوی سره ډیره زیاته انرژي ده. دا انرژي د کم ځای نه راځي؟ په دې ګلوکوز کې په اصل کې د انرژي کم ځای ده. دا انرژي ده په کاربن هایدروجن بانډ کې، او چې کله موږ کاربن هایدروجن بانډز بریک کوو نو دی موږ راکوي انرژي. دلته موږ کاربن هایدروجن بانډ بریک کوو او هایدروجن راځي چېرته؟ دا NAD پلس اکسپټ کوي، FAD پلس اکسپټ کوي، او دی کنورټ کیږي NADH ته، او دی کنورټ کیږي FADH2 ته. دلته زموږ سره یو بل امپورټنٹ کنسپټ دی، دې ته هم لږ وګوره. دلته موږ ایډ کوو 2 هایدروجن، ټیک شو. داسې دته هم موږ ایډ کوو 2 هایدروجنز. دا 2 هایدروجن چې دي که نه، دې ته لږ وګوره. 2 هایدروجن دا زموږ سره د څه برابر دي؟ په یو هایدروجن کې زموږ سره یو پروټان او یو الکترون. په یو هایدروجن کې صحیح یو پروټان او یو الکترون. نو په 2 هایدروجن کې زموږ سره 2 پروټانز او 2 الکترونز. 2 protons and 2 electrons. ګوره دا زموږ سره د هایدروجن، دا سره یو پروټان یو الکترون، دا زموږ سره بل هایدروجن، یو پروټان او یو الکترون. دا یو هایدروجن، دا بل هایدروجن. نو داسې کار وشي که نه چې د دې یو هایدروجن نه دا الکترون دلته راشي. نو لاس اف الکترون ته موږ وایو اکسیډیشن، او گین اف الکترون ته موږ وایو ریډکشن. نو دې څه وکړي؟ د الکترون گین کی، الکترون گین کی. ګوره فار ایگزامپل دا زما سره د AP+2 او دا زما سره د AP+3. په دې ځای کې الکترون لاس شوی دی که گین شوی دی؟ د AP+2 نه چې زه ځم AP+3 ته، دلته یو الکترون لاس شوی دی، الکترون لاس. الکترون لاس شوی دی ته موږ وایو اکسیډیشن. لاس اف الکترون از کالډ اکسیډیشن. اوس که دا ریاکشن ریورس وګوري، داسې ریورس وګوره چې کله AP+3 کنورټ شي Fe+2 ته، نو دلته الکترون ایډ شو دی. نو چې کله الکترون ایډ کیږي یا گین کیږي نو دې ته موږ وایو ریډکشن. گین اف الکترون از کالډ ریډکشن اینڈ لاس اف الکترون از کالډ اکسیډیشن. اوس که ته دې هایدروجن ته وګورې که نه، دا زما سره د یو هایدروجن، دا د بل هایدروجن، دا د 2 هایدروجنز دي.
د دې هایدروجن شوی دی اکسیډیشن او د دې هایدروجن شوی دی ریډکشن ځکه چې دې هایدروجن الکترون لاس کړی دی ان لاس اف الکترون از کالډ اکسیډیشن او دې هایدروجن الکترون گین کړی دی ان گین اف الکترون از کالډ ریډکشن اوس دې هایدروجن ته وګوره دې چې دی د سره الکترون سودي او پروټون سره سودي د سره صرف یو پروټون دی په سٹارټ کې د سره یو پروټون یو سره الکترون پروټون سره پاتې دی او الکترون لاس کړی دی د سره الکترون نشته 0 الکترون and 1 پروټون د دې هایدروجن سره کته وګوري د سره په سٹارټ کې یو پروټون یو سره الکترون نو یو سره هغه پروټون دی او یو الکترون سره د هغه هایدروجن راغی نو د سره ټوټل الکترون شو د شو 2 نو دې بیا موږ څنګه لیکو دې بیا موږ لیکو H نیگیټیو H نیگیټیو او دته موږ وایو هایدراید آین او دې موږ څنګه لیکو دې موږ لیکو H پلس نو دا 2 هایدروجن دا موږ د سیم لیکلی شو او دا موږ د سیم لیکلی شو 2H H نیگیټیو پلس پروټون د موږ د سیم لیکلی شو او د موږ د سیم لیکلی شو اوس NAD چې دی کنه کته دی وګوري نو د موږ لیکو NAD پلس او FAD منګه FAD پلس نه لیکو نو دا NAD پلس په اصل کې دا سیز ایکسپټ کوي دا سیز ایکسپټ کوي دا د NAD پلس نو د تراشي دا هایدراید آین چې دی کنه د راشي په دې NAD پلس پسې او د کنورټ شي NADH ته او دا بل پروټون وسره موږ دسي ډینوټ کوو نو د موږ دسي لیکو NADH پلس پروټون او دا FADH2 ډایرکټ دا 2 هایدروجن ایکسپټ کوي او د موږ لیکو د کنورټ کیږي څنګه د کنورټ کیږي ډایرکټ FADH2 ته کلیر بل اکثر سټوډنټس په دې ځای کې خطا کیږي کنه چې د NAD FAD NADH FADH2 د دې اکسیډایز فارم کم دی او د دې ریډیوس فارم کم یو دی نو ګوره ته بالکل سمپل خبره ده اکسیډیشن او ریډکشن موږ څه ته وایو لو لیول کنسپټ ته ګوره loss of electron یا addition of oxygen دې ته موږ وایو oxidation او gain of electron یا addition of hydrogen دې ته موږ وایو reduction نو چې څوک الکترون لاس کوي یا اکسیجن ورته اډ کیږي نو هغه کیږي هغه به اکسیډایز کیږي چې څوک الکترون گین کوي یا ورته هایدروجن اډ کیږي نو هغه به ریډیوس کیږي نو اوس دلته وګوره NAD کنورټ کیږي چیرته NADH ته NAD کنورټ کیږي NADH ته او FAD کنورټ کیږي FADH2 ته دلته موږ هایدروجن او الکترون اډ کوو چې NAD کله NADH ته کنورټ کیږي دلته گین اپ الکترون کیږي یا اډیشن اف هایدروجن کیږي دغه شان چې FAD من کنورټ کوو FADH2 ته دلته گین اپ الکترون کیږي یا اډیشن اف هایدروجن کیږي نو NAD او FAD څه کیږي دی ریډیوس کیږي نو دا دواړه چې دی د تم وایو ریډیوس فارم اف NAD and FAD دا زموږ سره دی ریډیوس فارم اف NAD and FAD او دې ته موږ وایو oxidized form of NAD and FAD اکثر کوېسچن دې سره شي بالکل سمپل کوېسچن چې which of the following is in reduced form نو تاسو وایي NAD FAD NADH all of these نو بیا به ستاسو انسر صحیح NADH ځکه NADH او FADH2 د زموږ سره ریډیوس فارم دی NAD او FAD د زموږ سره اکسیډایز فارم دی آی هوپ دا کنسپټ واسطه کلیر شوي یو کنسپټ دا اوس اوورال څه دی اوورال دا چل دی کنه چې دا NADH دا FADH2 دا موږ لوډ کړل with electron these are loaded with electrons او دا به اوس موږ وړو چېرته دا به وړو الکترون ټرانسپورټ چین ته هلته به د دې نه موږ دا الکترونز اخلو مطلب دی به انلوډ کوو انلوډډ دی به انلوډ کیږي چېرته په الکترون ټرانسپورټ چین کې د دې نه موږ دا الکترون واخلو او دی به واپس کنورټ کړو چېرته NAD به واپس NADH به واپس کنورټ کړو NAD ته او FADH2 به واپس کنورټ کړو FAD ته او فاینلی دا الکترون څوک ایکسپټ کی نو دا ایکسپټ کوي اکسیجن او هغه جوړ کی واټر او موږ ته ډیر شي انرژي ملاو شي
نو اوس چې کو چې دا الکترون څنګه ترانسپورت کیږي او څنګه موږ د NADH او FADH نه انرژي اخلو. Electron transport chain کیږي چرته نو دا کیږي په inner membrane of mitochondria کې. دا زموږ سره mitochondria ده، دا د mitochondria inner membrane، دا د mitochondria outer membrane، دا د mitochondria inner membrane او د inner membrane او د outer membrane په منځ کې چې دا کوم سپیس دی دې ته موږ وایو inter membrane space او دې ته موږ وایو mitochondrial matrix. Matrix of mitochondria دا زموږ سره صحیح دی rich in enzymes. دلته زموږ سره مختلف enzymes لکه enzymes for Krebs cycle، enzymes for beta oxidation، fatty acid beta oxidation دا بیا موږ ډیسکس کوو په fatty acid یا په lipid metabolism کې. او دې سره سره amino acids oxidation، د امینو اسید اکسیډیشن بیټا اکسیډیشن او fatty acid لپاره د کریب سایکل لپاره څومره انزایمز دا کوم ځای د په مایټوکونډریل میټرکس کې. د دې سره سره دلته زموږ سره مایټوکونډریل DNA، مایټوکونډریل RNA، مایټوکونډریل رایبوزوم دا ټول سیزونه کوم ځای دای په مایټوکونډریل میټرکس کې. او inner membrane چې ده کنه inner membrane of mitochondria it is rich in inner membrane rich in proteins. زموږ سره چې کوم الکترون ترانسپورت سیستم دی کنه دا کیږي چرته په inner membrane of mitochondria کې. دلته چې څومره هم په الکترون ترانسپورت سیستم کې کمپلیکسز به اوس موږ ډسکس کوو کنه نو دا ټول کمپلیکسز چې دي د څه دي دا بای نیچر پروټینز دي. صرف او صرف یو سیز پکې زموږ سره دی کوانزایم کیو یا ورته موږ وایو یوبیکوینون. هغه چې دی هغه پروټین نه دی، باقي څومره کمپلیکسز چې دي په الکترون ترانسپورت سیستم کې دا ټوټل څه دي پروټینز دي. So matrix of mitochondria is rich in enzymes and inner membrane of mitochondria is rich in proteins. اوس پر راشو components of electron transport chain ته. دا چې زموږ سره کوم electron transport system دی کنه نو دی components څه دي. نو راځو د electron transport chain components ته. نو دلته زموږ سره mainly 5 complexes دي. So 5 complexes دي electron transport chain. په دې کې څو complexes دي 5 complexes دي. complex 1 complex 2 complex 3 complex 4 and complex 5. خو دلته بیا important خبره دا ده چې د first 4 complexes چې زموږ سره دي complex 1 2 3 and 4 دې ته موږ وایو electron carriers. electrons carrier دې څه کوي؟ دې electron carry کوي، الکترون ترانسپورت کوي د یو کمپلیکس نه بل ته، د بل کمپلیکس نه بل ته. د څه کار کوي؟ د الکترون کیری کوي یا الکترون ترانسپورت کوي. خو دا کمپلیکس 5 چې دی کنه نو د الکترون کیریئر ته موږ نه وایو، د الکترون نه ترانسپورت کوي. د څه کوي؟ د کوي ATP سینتھیسس، د ته موږ وایو ATP سینتھیز. د څه کار کوي؟ د ATP سینتھیسس کوي. د کمپلیکسز نه علاوه دلته زموږ سره سیکنډ څه شی دی؟ نو دلته زموږ سره یي 2 موبایل الکترون کیریئر. 2 موبایل الکترون کیریئرز. دا کمپلیکسز چې دي کنه دلته دلته زوم چې دا کمپلیکس 1 دی، دا کمپلیکس 2 دی، دا کمپلیکس 3 دی، نو دې صحیح دی دلته کې فکس دی په دې انر ممبرین پورې فکسي دی مومنت نه کوي. خو د دې نه علاوه دلته زموږ سره 2 موبایل الکترون کیریز. موبایل مین چې څه کوي؟ مومنت کوي، ګرځي په دې ممبرین کې دسي. نو هغه څوک دي؟ یو زموږ سره دی کوانزایم کیو او بل زموږ سره دی سایټوکروم سی. کوانزایم کیو دته موږ یوبیکوینون هم وایو یا دته موږ وایو کوانزایم Q10. دې کې زموږ سره 10 isoprenoid units دې جوړ ل 10 isoprenoid units نه. باقي دلته چې څومره کمپلیکسز دي سایټوکرومز دي دا ټوټل څه دي؟ دا پروټینز دي. خو صرف او صرف دا یو کوانزایم کیو چې دی نو دا څه دی؟ دا پروټین نه دی.
دا یو لیپید سالوبل سبسټانس دی. اوس د الکترون ترانسپورت چین جنرالي ګورو بیا راځو ډیټیل ته چې د الکترون ترانسفر څنګه کیږي. نو ګوره د NADH نه الکترون راځي چرته کمپلیکس 1 ته، د FADH2 نه به الکترون راځي کمپلیکس 2 ته، بیا د کمپلیکس 1 او د کمپلیکس 2 نه به الکترون چرته ځي دو به ځي کو انزایم کیو ته. د کمپلیکس 1 نه به هم الکترون چرته ځي کو انزایم کیو ته، او د کمپلیکس 2 نه به هم چرته ځي دا به ځي کو انزایم کیو ته. د کو انزایم کیو نه به الکترون راځي کمپلیکس 3 ته، د کمپلیکس 3 نه به الکترونز اخلي سایټوکروم سی، او سایټوکروم سی به دا الکترون وړي چرته دی به وړي کمپلیکس 4 ته، کمپلیکس 4 ته. او په کمپلیکس 4 کې بیا څه کیږي دلته به دغه الکترونز اخلي اکسیجن، دا به چرته ځي دا به ځي اکسیجن ته، او دا اکسیجن بیا کمباین کیږي د هایدروجن سره او دی به جوړي واټر. نو دا زموږ سره څلور کمپلیکسز انوالو دي په څه کې په الکترون ترانسپورت کې، کمپلیکس 1 کمپلیکس 2 کمپلیکس 3 کمپلیکس 4. او د دې نه علاوه دا کوانزایم کیو او سایټوکروم سی دا دواړه زموږ سره د موبایل الکترون کیریئر. او کمپلیکس 5 په وروسته موږ بیا ډسکس کوو، هغه انوالو دی په څه کې په ATP سینتھیسس کې. NADH او FADH2 دې دواړو ته موږ وایو ګوډ الکترونز ډونیټر. ډونیټر مین چې د څه کوي الکترون ورکوي. او اکسیجن ته موږ وایو ګوډ الکترون ایکسپټر. د الکترون څه کوي ایکسپټ کوي او څه جوړوي واټر جوړوي. کلیر. اوس راځو ډیټیل ته. ډیټیل سره دا ترانسپورت سیستم ډسکس کوو چې څنګه زموږ سره الکترون ترانسپورت کیږي. الکترون ترانسپورت سیستم په کوم ځای کې دی؟ ګوره دا زموږ سره د انر ممبرین اف مایټوکونډریا، انر ممبرین اف مایټوکونډریا. دا زموږ سره د اوټر ممبرین اف مایټوکونډریا، اوټر ممبرین اف مایټوکونډریا. او کوم چې زموږ سره د انر او د اوټر ممبرین په منځ کې د سپیس دی، دا سپیس دې ته موږ وایو انټر ممبرین سپیس. کلیر. اوس د کمپلیکسز کوم ځای دي؟ نو دا زموږ سره دي په انر ممبرین اف مایټوکونډریا کې. ترانسپورت سیستم کوم ځای دی؟ په انر ممبرین اف مایټوکونډریا کې. نو دلته موږ واخلو کمپلیکس نمبر 1. دا زموږ سره دی کمپلیکس نمبر 1. کمپلیکس 1. اوس ته د دې خبرې پته ده دا زموږ سره مایټوکونډرل میټرکس دی، دا زموږ سره سایټوپلازم دی. دلته په دې میټرکس کې دلته کرپسایکل شو، لینک ریاکشن شو، دلته ستا سره دنیا NADH دي، دنیا NADH جوړ شوي دي، او د دې سره دنیا FADH2 جوړ شوي دي. د دې سره الکترون لوډ دي، دا الکترون لوډډ دي. د دې نه به اوس موږ دا الکترون انلوډ کوو. دا الکترون به په دې ترانسپورت سیستم کې چلیږي، د دې نه موږ اخلو انرژي او دې به واپس کنورټ کوو چېرته؟ دې به کنورټ کوو NAD پلس ته، او دې به کنورټ کوو NAD ته. نو ګوره کمپلیکس 1 ته څوک راځي؟ کمپلیکس 1 ته به دا NADH به راځي کمپلیکس 1 ته. دلته به د سره څه کېږي؟ په دې کمپلیکس 1 کې به دا NADH کنورټ شي چېرته؟ دی به واپس کنورټ شي NAD پلس ته، او دی به د خپل الکترون چاله ورکي. دلته زموږ سره بل یو سپیشل کمپوننټ دی، هغې ته موږ وایو فلیوو پروټین FMN. هغې ته موږ وایو FMN فلیوین مانو نیوکلیوټاید. نو دا الکترون د NADH نه څوک واخلي؟ دا د NADH نه واخلي FMN فلیوین مانو نیوکلیوټاید، او دی کنورټ شي چېرته؟ دی کنورټ شي FMNH2 ته، FMNH2 ته، او دا NAD پلس ریجنریټ شي، دی واپس لړ شي او نور الکترون راوړي، مطلب دوباره دی لوډ شي او دلته بیا راشي، دلته بیا انلوډ شي. دا شان دا سایکل روان دی، بار بار لوډ کیږي او بیا انلوډ کیږي، لوډ کیږي او بیا انلوډ کیږي. د NADH نه الکترون چېرته رالو؟ د NADH نه الکترون واغستو FMN کنورټ شو FMNH2 ته، او NADH کنورټ شو NAD ته. کلیر. اوس د FMN نه به الکترون څوک اخلي؟ د FMNH2 نه. د FMNH2 نه به الکترون اخلي، دی به واپس کنورټ شي FMN ته، واپس به دی FMN ته کنورټ شي، او د FMN نه به الکترون لاړ شي چېرته؟
دا الکترون به واخلي کوانزایم کیو او کوانزایم کیو به کنورټ شي کوانزایم کیو H2 ته کوانزایم کیو H2 ته کلیر. بیا دلته زموږ سره دی کمپلیکس 2 دا دی کمپلیکس 2 په کمپلیکس 2 کې څه کیږي؟ کمپلیکس 2 ته موږ وایو سکسینیټ ډي هایدروجنیز کمپلیکس. په کریب سایکل کې موږ دا خبره کړې وه چې کله زموږ سره سکسینیټ کنورټ کیږي چېرته؟ فیومریټ ته. دلته زموږ سره کوم انزایم و؟ دلته زموږ سره و سکسینیټ ډي هایدروجنیز او هغه ته موږ کمپلیکس 2 انزایم هم وي. نو دا زموږ سره دی کمپلیکس 2. دلته کوم انزایم دی؟ دلته زموږ سره دی سکسینیټ ډي هایدروجنیز او دلته څه کار وشي؟ سکسینیټ کنورټ شي فیومریټ ته او د دې په ریسپانس کې FAD کنورټ شي FAD H2 ته. په اصل کې دا FADH2 جوړیږي داسې. کلیر. دلته کوم انزایم دی؟ دلته زموږ سره دی NADH ډي هایدروجنیز. دلته دی سکسینیټ ډي هایدروجنیز. اوس دا ګوره دا FAD دلته راځي کمپلیکس 2 ته. نو دا FAD چې دی نو دی به اوس څه کوي؟ د ده نه به الکترون څوک اخلي؟ د ده نه به الکترون اخلي دا کوانزایم کیو. دا کوانزایم کیو به د ده نه الکترون واخلي او دی به کنورټ شي چېرته؟ دی به کنورټ شي کوانزایم کیو H2 ته. د کمپلیکس 1 الکترون هم چا واخیستل؟ کوانزایم کیو. او د کمپلیکس 2 الکترون هم چا واخیستل؟ کوانزایم کیو. سمپل مطلب دا کنه چې د کوانزایم کیو د کمپلیکس 1 الکترون هم واخیستل او د کمپلیکس 2 الکترون هم واخیستل. کمپلیکس 1 ته موږ څه نوم وایو؟ دې ته موږ وایو NADH ډي هایدروجنیز کمپلیکس. NADH ډي هایدروجنیز کمپلیکس یا د ته موږ وایو NADH کیو اکسیډو ریډکټیز. NADH کیو اکسیډو ریډکټیز مطلب دا دی کنه دا د NADH دا د کوانزایم کیو او دا د اکسیډیشن او دا د ریډکشن. مطلب د NADH اکسیډیشن وشو او د کوانزایم کیو ریډکشن شو. اکسیډیشن موږ څه ته وایو؟ لاس اف الکترون ته. نو که دلته ته وګورئ دلته NADH خپل الکترون لاس کړي دي مطلب د NADH اکسیډیشن شوی دی او دا الکترون چا اخیستی دي؟ دا الکترون اخیستی دي کوانزایم کیو. نو کوانزایم کیو ته د الکترون گین شوی دی. گین اف الکترون از کالډ ریډکشن. نو د کوانزایم کیو څه شوی دی؟ ریډکشن. په دې وجه دې کمپلیکس ته موږ وایو NADH کیو اکسیډو ریډکټیز. دغه شان کمپلیکس 2 ته موږ یو نیم وایو سکسینیټ ډي هایدروجنیز کمپلیکس. سکسینیټ ډي هایدروجنیز کمپلیکس یا ته موږ وایو FADH2 کیو اکسیډو ریډکټیز. FADH2 کیو اکسیډو ریډکټیز مطلب دلته د FADH2 اکسیډیشن شوی مطلب FADH2 الکترون لاس کړي دي او کوانزایم د کوانزایم کیو ریډکشن شوی مطلب کوانزایم کیو الکترونز اغستی دي. نو گین اف الکترون از کالډ ریډکشن and loss of electron is called oxidation. نو دته موږ NADH ډي هایدروجنیز کمپلیکس هم وایو. دته موږ NADH کیو اکسیډو ریډکټیز هم وایو. دته موږ سکسینیټ ډي هایدروجنیز کمپلیکس هم وایو. دته موږ FADH2 کیو اکسیډو ریډکټیز کمپلیکس هم وایو. بل امپورټنت خبره دا ده کنه چې دا الکترون کله د کمپلیکس 1 ته راشي نو دا کمپلیکس 1 انرژایز شي دغه انرژي راشي او د انرژي بیا کوم ځای یوټیلایز کوي؟ نو دا انرژي د یوټیلایز کوي د دې میټرکس اف مایټوکونډریا نه د هایدروجن پمپ کوي چرته؟ هایدروجن پمپ کوي انټر ممبرین سپیس ته. څومره هایدروجن پمپ کوي؟ نو د پمپ کوي 4 هایدروجن. د مایټوکونډریل میټرکس نه 4 هایدروجن پمپ کوي چرته؟ مایټوکونډریل میټرکس ته. د کمپلیکس 1 او کمپلیکس 2 الکترون چرته لړل؟ دا واخیستل کوانزایم کیو او کوانزایم کیو ته موږ وایو موبایل الکترون کیریر. د به اوس د الکترون چرته وړي؟ دا الکترون دی راوړي کمپلیکس 4 ته. دا زموږ سره دی کمپلیکس 3 ته. کمپلیکس 3 دې ته موږ وایو سایټوکروم بی سایټوکروم C1 کمپلیکس. سایټوکروم په اصل کې څه شی دی؟ سایټوکروم زموږ سره یو کمپلیکس دی د هیم پلس امینو ایسیډز. دې کمپلیکس ته موږ وایو سایټوکروم. هیم څه شی دی؟ هیم
porphyrin ring with iron in center. porphyrin ring څنګه جوړیږي؟ porphyrin ring د څه جوړیږي کنه د زمو سره یو د پایرول ring دي ته موږ پایرول ring دغه شان سلور پایرول rings او د دې په مینس کې آیرن دې ته موږ وایو هیم. او کله چې د سره امینو اسید اراوند دلته زمو سره 104 امینو اسیدز په سایټوکروم کمپلیکس کې دی پورا سیستم ته دی پورا کمپلیکس ته موږ وایو سایټوکروم. نو د الکترون چیرته راشي؟ دلته زموږ سره آیرن په AP+3 فارم کې. نو دا کوانزایم کیو H2 خپل الکترون ورکړي چیرته؟ دی آیرن له او دی واپس کنورټ شي کوانزایم کیو ته. دی واپس دی کوانزایم کیو ته کنورټ شي او بیا د کمپلیکس 1 او کمپلیکس 2 الکترون اخلي لوډ کیږي او بیا د الکترون راوړي چیرته؟ کمپلیکس 3 ته. او دا الکترون چیرته ورکړي؟ دا الکترون ورکړي دی AP+3 له او دا AP+3 کنورټ شي چیرته؟ AP+2 ته. کلیر؟ دلته به بیا دا AP+2 واپس کنورټ شي AP+3 ته او د دغه الکترون به څوک واخلي؟ دا الکترون به لاړ شي سایټوکروم C ته. دا زموږ سره دی سایټوکروم C. دا الکترون به واخلي سایټوکروم C او سایټوکروم C کې به څه کار وشي؟ دلته به هم AP+3 کنورټ شي AP+2 ته. سایټوکروم C هم زموږ سره موبایل الکترون کیریر دی. نو دی به بیا د الکترون چیرته ویسي؟ دی به دا الکترون ویسي کمپلیکس 4 ته. دلته زموږ سره دی کمپلیکس 4. دا څوک دی؟ دا دی کمپلیکس 4. دې ته موږ وایو سایټوکروم A3. سایټوکروم A سایټوکروم A3. دا زموږ سره دی سایټوکروم B سایټوکروم C1. دا زموږ سره دی سایټوکروم A سایټوکروم A3. نو دلته دا کار وشي کنه چې دا الکترونز واخلي څوک؟ AP+3. وره د سایټوکروم C AP+2 واپس کنورټ شي AP+3 ته او دا الکترون څوک واخلي؟ دا الکترون واخلي الکترون چیرته ورکړي؟ کمپلیکس 4 ته. په کمپلیکس 4 کې AP+3 کنورټ شي AP+2 ته او بیا په کمپلیکس 4 کې دا ابیلیټي ده چې د الکترونز او د اکسیجن ریاکشن کولی شي. نو ګوره دلته راسې کار وشي کنه چې دا AP+2 واپس کنورټ شي AP+3 ته او په دې ځای کې دا الکترون څوک واخلي؟ دا الکترون واخلي اکسیجن او اکسیجن کنورټ شي چیرته؟ او نیگیټیو ته. ټیک شو؟ د سره بیا دلته کمباین شي هایدروجنز او د جوړ کې څه شي؟ واټر. دا زموږ سره پورا میکانیزم د الکترون ترانسپورت سیستم. کمپلیکس 3 ته موږ څه نوم وایو؟ نو کمپلیکس 3 ته موږ وایو کیو سایټوکروم C اکسیډو ریډکټیز. کیو سایټوکروم C اکسیډو ریډکټیز مطلب د کوانزایم کیو اکسیډیشن شوی دی او د سایټوکروم C ریډکشن شوی. دلته ګوره سایټوکروم کوانزایم کیو څه کوي؟ الکترون ورکوي. لاس اف الکترون کیږي. چې لاس اف الکترون کیږي نو دلته د کوانزایم کیو څه کیږي؟ اکسیډیشن کیږي او سایټوکروم C دلته څه کوي؟ الکترون اخلي. نو چې الکترون اخلي نو د په څه کیږي؟ ریډکشن به کیږي. نو کمپلیکس 3 ته موږ وایو د وایو کیو سایټوکروم C اکسیډو ریډکټیز. کمپلیکس 4 ته موږ وایو سایټوکروم C اکسیډیز. سایټوکروم C اکسیډیز. دلته دا سایټوکروم C د سایټوکروم C څه کیږي؟ اکسیډیشن کیږي. د الکترون لاس کوي. نو کمپلیکس 4 ته موږ وایو سایټوکروم C اکسیډیز کمپلیکس. کمپلیکس 3 ته کیو سایټوکروم C اکسیډو ریډکټیز کمپلیکس. کمپلیکس 3 چې کله الکترون واخلي د هم څه شي؟ انرژایز شي او د انرژي کوم ځای یوټیلایز کوي؟ نو د هم د کمپلیکس 1 په شان د میټریکس نه انټر میمبرین سپیس ته 4 هایدروجن پمپ کی او دغه شان کمپلیکس 4 د هم چې انرژایز شي نو د میټریکس نه هایدروجن پمپ کی چرته انټر میمبرین سپیس ته. خو دلته د څومره هایدروجن پمپ کوي؟ د پمپ کوي 2 هایدروجن. کمپلیکس 1 4 هایدروجن، کمپلیکس 3 4 هایدروجن او کمپلیکس 4 2 هایدروجن او کمپلیکس 2 چې نه دی هایدروجن نه پمپ کوي. سمپلی داسې وشوه که نه چې د NADH نه الکترون چېرته لاړو؟ د لاړو کمپلیکس 1 ته. د APDH2 الکترون چېرته لاړو؟ د لاړو کمپلیکس 2 ته. بیا د کمپلیکس 1 او د کمپلیکس 2 الکترون چا واخیستل؟ دا لاړل کوانزایم کیو ته.
د کوینزایم کیو واغستل او کوینزایم کیو به د الکترون چرته وړو کوینزایم کیو زموږ سره موبایل الکترون کیریئر دی د الکترون وړو کمپلیکس 3 ده د کمپلیکس 3 نه د الکترون چا واغستل سایټوکروم سی هم زموږ سره موبایل الکترون کیریئر دی نو د بیا د الکترون چرته وړل د الکترون راوړل کمپلیکس 4 ته په کمپلیکس 4 کې د الکترون چا واغستل دا واغستل اکسیجن او د کمباین شو وذ هایدروجن او د څه شی جوړ کو واټر زموږ سره فاینل الکترون اکسپټر څوک دی فاینل الکترون اکسپټر زموږ سره دی اکسیجن بل د دې د نیمز ځان ته کلیر کړه ګوره کمپلیکس 1 ته موږ وایو NADH ډي هایدروجنیز کمپلیکس یا ته موږ وایو NADH کیو اکسیډو ریډکټیز NADH کیو اکسیډو ریډکټیز مطلب دلته د NADH اکسیډیشن کیږي مطلب دلته د NADH نه الکترون لاس کیږي او کیو ریډکټیز مطلب د کوینزایم کیو ریډکشن کیږي مطلب کوینزایم کې بدلنه الکترون اخلي چې څوک الکترون لاس کوي هغه ته موږ وایو اکسیډیشن او چې څوک الکترون ګین کوي هغه ته موږ وایو ریډکشن نو څوک چې الکترون لاس کوي نو ته موږ وایو اکسیډایز او څوک چې الکترون ګین کوي نو ته وایو چې دا څه شو د ریډیوس شو دا شان کمپلیکس 2 چې د تموي سکسینیټ ډي هایدروجنیز کمپلیکس یا تموي FADH2 کیو اکسیډو ریډکټیز مطلب دلته FADH2 سکیږي اکسیډایز کیږي د الکترون لاس کوي او دنه الکترون څوک اخلي دنه الکترون اخلي کوینزایم کیو نو کوینزایم کیو الکترون اخلي ګین کوي نو د دې سکیږي کوینزایم کیو ریډیوس کیږي نو د تموي چې د کوینزایم کیو ریډکشن شو او د FADH2 اکسیډیشن شو نو FADH2 کیو اکسیډو ریډکټیز کمپلیکس 3 تموي کیو سایټوکروم سی اکسیډو ریډکټیز دلته د کوینزایم کیو الکترون راځي چرته سایټوکروم سی اخلي نو د کوینزایم کیو څه کیږي د اکسیډیشن کیږي د الکترون لاس کوي او سایټوکروم سی الکترون اخلي نو د دې څه کیږي د ریډیوس کیږي د ریډکشن کیږي نو په دې وجه ته موږ وایو کیو سایټوکروم سی اکسیډو ریډکټیز او کمپلیکس 4 ته موږ وایو سایټوکروم سی اکسیډیز مطلب دلته د سایټوکروم سی اکسیډیشن کیږي د الکترون لاس کې الکترون ورکی چاله کمپلیکس 4 لا بل دلته دا خبره امپورټنت ده کنه چې تاسو ګورئ نو ستاسو مخې لبرازي چې these complexes are reduced and oxidized alternatively مطلب یو کمپلیکس چې کله اکسیډایز کیږي نو بل ریډیوس کیږي چې بل اکسیډایز کیږي بل ریډیوس کیږي د خبره مطلب دا دی کنه چې اکسیډایز مین چې د الکترون واخلي او ریډیوس مین چې د الکترون لاس کی نو کمپلیکس 1 ته ګوره کمپلیکس 1 دلته د NADH نه الکترون واخلي نو د څه شي چې الکترون تی واخلي د ریډیوس شي بیا چې د کله د الکترون ورکی کوینزایم کیو ته نو مطلب د څه شي د اکسیډایز شي نو کمپلیکس 1 اول څه شي کمپلیکس 1 اول ریډیوس شي بیا چې الکترون لاس کې نو د څه شي اکسیډایز شي دغه شان کمپلیکس 2 چې کله الکترون واخلي نو د څه شي ریډیوس شي چې کله الکترون لاس کې نو د څه شي اکسیډایز شي دغه شان بیا کمپلیکس 3 د دې نه چې د الکترون راشي نو د څه شي ریډیوس شي او چې کله بیا د الکترون لاس کې الکترون سایټوکروم سی واخلي نو د بیا څه شي ریډیوس شي دغه شان کمپلیکس 4 چې کله الکترون واخلي د ریډیوس شي او چې کله الکترون بیا ورکی اکسیجن ته مطلب د الکترون لاس کې د بیا څه شي د اکسیډایز شي نو دا کمپلیکس چې د الټرنیټیولی څه کیږي ریډیوس کیږي او بیا اکسیډایز کیږي ریډیوس کیږي او اکسیډایز کیږي ریډیوس کیږي به کله چې کله د الکترون ګین کی الکترون ګین چې کله د الکترون واخلي اکسیډایز کیږي به کله چې کله د الکترون لاس کی چې الکترون لاس کې د بیا څه شي اکسیډایز بشي بل دلته امپورټنت خبره ده کنه چې کته وګورئ نو کمپلیکس 1 کمپلیکس 3 او کمپلیکس 4 د څه کوي د خپل انرژي یوټیلایز کوي د څه لپاره د میټرکس اف مایټوکونډریا نه د پروټون پمپ کوي چرته انټر میمبرین سپیس ته کمپلیکس 1 4 پروټون پمپ کوي کمپلیکس 3 هم 4 پروټون پمپ کوي او کمپلیکس 4 د څومره پروټون پمپ کوي د پمپ کوي 2 پروټونز اوس دلته په دې انټر میمبرین سپیس کې به راځي پروټون ګریډینټ نو دلته کې زموږ سره ډیر شي پروټون جمع شي اوس دا پروټون چې دي کنه دی به واپس چرته راځي د مایټوکونډرل میټرکس ته خو پرابلم څه دی پرابلم دا دی چې دا انر میمبرین اف مایټوکونډریا چې دا څه دی دا امپرمیبل دی امپرمیبل ټو هایدروجن یا پروټون د دې سره سره سوډیم پوټاشیم ATP ADP دا ټول سيزونه د دې میمبرین نه نشي راتېرېدی دا میمبرین څه دی دا امپرمیبل دی ټو آل دیز آینز نو دا پروټون به واپس د میټرکس ته څنګه راځي نو دا کستا یا دی په سٹارټ کې موږ یو خبره کړې وه چې دلته زموږ سره ټوټل څومره کمپلیکسز دي 5 کمپلیکسز دي 4 کمپلیکسز انوالو دي په دې ټرانسپورټ سیسټم کې کمپلیکس 1 2 3 and 4 او کمپلیکس 5 چې دی کنه هغه په دې ټرانسپورټ سیسټم کې نه دی انوالو هغه به څه کوي
هغه به اوس دلته یوز کیږي او دا هایدروجن به تھرو کمپلیکس 5 راځي چرته میټرکس ته او د دې په ریسپانس کې به جوړیږي اي ټي پی. کمپلیکس 5 ته موږ وایو اي ټي پی سنتیز. راځو اوس ډسکس کوو اي ټي پی سنتیز یا کمپلیکس 5. کمپلیکس 5 ګوره دلته کمپلیکس 5 چې دی که نه دا زموږ سره دې ته موږ وایو ملټي یونټ انزایم. ملټي یونټ انزایم کمپلیکس 5 دا څوک دی؟ دا د اي ټي پی سنتیز. دته موږ وایو ملټي یونټ انزایم. دا داسې انزایم دی که نه چې د ډېر شی کمپوننټس دي. دته موږ لالیپوپ انزایم هم وایو. لالیپوپ اډکې والا پرمیټ نه د د سټرکچر داسې نو په دې وجه ورته موږ وایو لالیپوپ انزایم. یا دته موږ ورلډ سمالسټ مالیکولر موټر هم وایو. ورلډ سمالسټ مالیکولر موټر. موټر ورته وایو ځکه ورته موټر وایو چې دی کوي روټیشن، دی روټیټ کیږي. د ده سټرکچر که زه دلته ډرا کړم که نه نو د سټرکچر داسې دی چې ګوره په دې ممبرین کې دی، ټیک ده. دا د اپر پارټ دی، ټیک ده. دې پارټ ته موږ وایو سی پروټین. دا جوړ لري نه د سی پروټینز نه. یا درته موږ وایو اف ناټ. یا درته موږ وایو ممبرین ډومین. ممبرین ډومین. بیا د دې نه لاندې د بل پارټ دی، ټیک ده. داسې د فلاور په شکل کې دا پارټ دی. دا زموږ سره مختلف کمپوننټس دي. دلته 3 الفا دي، 3 بیټا دي او یو دلته ګاما پارټ دی. دې ته موږ وایو F1 پارټیکل. دا زموږ سره دی F1 پارټیکل. یا دې ته موږ وایو ایکسټرا ممبرینس ډومین. F0 ته موږ وایو ممبرین ډومین. دته موږ وایو ایکسټرا ممبرینس ډومین. دغه به کنفیوز کیږي نه. ګوره اکثر د F0 او F1 دا بعضې بک کې د اي ټي پی سنتیز داسې ورکړی یې داسې که نه، خو دا چې دی که نه دا زموږ سره F0 دی او دا زموږ سره F1 دی. اکثر سټوډنټ ځان ته داسې ټریک جوړ کړي که نه چې F0 نو مطلب وایي دا پارټ د او په شان دی نو دی F0 او دا د 1 په شان دی نو دا دی F1، خو دا اپوزیټ دی. دا پارټ چې دی که نه دا F0 دی او دا پارټ چې دا څه دی دا F1 دی. دا لالیپاپ دی خو دی الټه لالیپاپ دی، سیده لالیپاپ دا نه دی. ها اوس دلته راشه ګوره دلته زموږ سره ډېر شی پروټانز دي. دا پروټانز موږ څه وایي چې دی به اوس راځي په کم تھرو باندې؟ دا به راځي په دې کمپلیکس 5 باندې. کمپلیکس 5 څوک دی؟ دا دی اي ټي پی سنتیز. نو دا پروټان چې کله دلته راشي دا په دې ځای باندې انټر کیږي نو څه چلو شي؟ دا F0 پارټیکل د روټیشن سٹارټ کی، د روټیټ کی او د دې روټیشن د وجې نه په F1 پارټیکل کې سره راشي دلته راشي کنفرمیشنل چینجز. او دا کنفرمیشنل چینجز څه؟ دا کنفرمیشنل چینجز دای که نه چې دې څه وکړي؟ د ADP پلس انارګینیک فاسفیټ دا د یو بل سره میلاو کی، کمباین ADP اینڈ انارګینیک فاسفیټ ټوګیدر او دې کنورټ کی چرته؟ دې کنورټ کی ATP ته. دا دواړه کمباین شي او څه شی جوړ کی؟ دې جوړ کی ATP. اوس موسټ امپورټنټ خبره دا ده که نه چې د یو ATP دپاره بس څومره هایدروجن پمپ کیږي فرام انټر ممبرین سپیس ټو مایټوکونډرل میټرکس. نو دلته که ان کیس موږ جوړو 1 ATP پر فارمیشن اف 1 ATP نو دلته به د 4 پروټان پمپینګ کیږي فرام انټر ممبرین سپیس ټو مایټوکونډرل میټرکس. او اوس دلته وګوره په کمپلیکس 1 باندې ستا سره د مایټوکونډرل میټرکس نه انټر ممبرین سپیس ته څومره پروټان ځي؟ دا ځي 4 پروټان. په کمپلیکس 3 باندې څومره ځي؟ دلته هم ځي 4. په کمپلیکس 4 باندې څومره ځي؟ دلته ځي 2. دا ټوټل څو شو؟ دا ټوټل شو 10 پروټانز. دا رچا په کیس کې دا د NADH
په کیس کې NADH. د FADH2 په کیس کې به څنګه چلی؟ د FADH2 په کیس کې زموږ سره کمپلیکس 1 نشته. د FADH2 په کیس کې کمپلیکس 1 نشته. دلته به صرف کمپلیکس 3 او د کمپلیکس 3 باندې څومره پروټان پمپ کیږي؟ دلته دی 4 پروټان. او بل به زموږ سره کمپلیکس 4. په کمپلیکس 4 باندې څومره پروټان پمپ کیږي؟ دلته زموږ سره پمپ کیږي 2 پروټان. نو دا ټوټل څو شو؟ دا ټوټل شو 6 پروټان. د NADH په کیس کې به تاسو سره ټوټل څومره پروټان پمپ کیږي؟ 10. او د FADH2 په کیس کې دلته به تاسو سره ټوټل پمپ کیږي 6 پروټان. اوس ولې حساب وکړه. د NADH په کیس کې څومره پروټان پمپ کیږي؟ 10. او د 1 ATP د فارمیشن لپاره څومره پروټان پکار دي؟ 4. نو NADH نه به زموږ سره څومره ATP جوړیږي؟ نو دا ته ډیوایډ کا 10 ډیوایډ بای 4. دا څو راځي؟ دا راځي 2.5. نو د 1 NADH نه به زموږ سره جوړیږي 2.5 ATP. 2.5 ATP. اوس FADH2 ته وګوره. FADH2 د FADH2 په کیس کې څومره پروټان پمپ کیږي؟ 6 پروټان. نو دا وباسه 6 ډیوایډ بای 4. دا زموږ سره راځي 1.5. نو د 1 FADH2 نه به جوړیږي 1.5 ATP. دا زموږ مسله وه کله چې موږ وی د NADH نه 3 ATP جوړیږي او د FADH2 نه 2 ATP جوړیږي. دا مسله اصل کې کوم ځای وه؟ مسله دا ځای وه. According to old concept دا خبره کوله چې د کمپلیکس 1 نه په کمپلیکس 1 باندې هم زموږ سره څه کیږي؟ د 2 هایدروجن پمپینګ کیږي. په کمپلیکس 3 باندې هم د 2 هایدروجن پمپینګ کیږي. او په کمپلیکس 4 باندې هم د 2 هایدروجن پمپینګ کیږي from matrix to intermembrane space. او بیا دا خبره کوله چې د 1 ATP فارمیشن لپاره زموږ سره پکار دي څومره پروټان؟ 2 پروټان. د 2 پروټان په پمپینګ باندې به څه کیږي؟ یو ATP فارمیشن بکیږي. چې کله 2 پروټان د انټرممبرین سپیس نه راځي چرته؟ دی راځي مایټوکانډریل میټرکس ته. نو زموږ سره به جوړیږي 1 ATP. خو اکارډینګ ټو نیو کنسپټ کته وګورئ دی څه وایي چې د 1 ATP لپاره څو پکار دي؟ 4 پکار دي. اولډ کنسپټ څه وایي؟ د یو ATP لپاره 2 پکار دي. بل دلته نیو کنسپټ څه وایي چې کمپلیکس 1 او کمپلیکس 3 دی به 4 پروټان پمپ کوي فرام میټرکس ټو انټرممبرین سپیس او کمپلیکس 4 به 2 پروټان پمپ کوي. اولډ کنسپټ څه وایي؟ اولډ کنسپټ دا خبره کوي چې کمپلیکس 1 کمپلیکس 3 او کمپلیکس 4 دا ټول به 2 پروټان پمپ کوي. او بیا 2 پروټان ریسپانسیبل دي پر 1 ATP. دی به هم 1 ATP، دی هم 1 ATP او دی هم 1 ATP. نو که د NADH کیس ته وګورئ د NADH په کیس کې زموږ سره انوالو دي کمپلیکس 1 3 and 4. نو دلته جوړیږي 3 ATP in case of NADH. د FADH2 په کیس کې کم کمپلیکسز انوالو دي؟ کمپلیکس 3 او کمپلیکس 4. نو 2 دلته 2 دلته. نو دلته جوړیږي 2 ATP in case of FADH2. خو د نیو کنسپټ اکارډینګ خبره دا ده کنه، د نیو ریسرچ اکارډینګ خبره دا ده چې په کمپلیکس 1 باندې زموږ سره د 4 پروټان پمپینګ کیږي، په کمپلیکس 3 باندې هم د 4 پروټان پمپینګ کیږي او په کمپلیکس 4 باندې د 2 پروټان پمپینګ کیږي. او د یو ATP لپاره څومره پروټان پکار دي؟ د دې لپاره پکار دي 4 پروټان. د NADH په کیس کې ټوټل څومره پروټان پمپ کیږي؟ 10. او د FADH2 په کیس کې څومره پمپ کیږي؟ 6. نو د 10 پروټان نه زموږ سره جوړیږي 2.5 ATP، د 6 پروټان نه زموږ سره جوړیږي 1.5 ATP. آی هوپ دا کنسپټ بستا کلیر شوی. راځم یو بل کنسپټ ته. کم کنسپټ ته؟ دی ATP فارمیشن ته موږ څه وایو؟ دی ATP فارمیشن ته موږ وایو فاسفورایلیشن. فاسفورایلیشن ګوره دلته څه کیږي؟ د الکترون ترانسپورت چین چې دی کنه دلته کیږي اکسیډیشن. دلته څه کیږي؟ اکسیډیشن. د پروسس ته موږ وایو اکسیډیشن. او دی ATP فارمیشن ته موږ څه وایو؟ دی ته موږ وایو فاسفورایلیشن. فاسفورایلیشن دلته کې فاسفورایلیشن د چا کیږي؟ فاسفورایلیشن کیږي د ADP سره دلته فاسفیټ اډ کیږي او د کنورټ کیږي چیرته؟ ATP ته. نو دې پروسس ته موږ وایو فاسفورایلیشن. دلته کیږي اکسیډیشن، دلته کیږي فاسفورایلیشن. نو دې پروسس کمباین پروسس ته موږ څه وایو؟ دې کمباین پروسس ته موږ وایو اکسیډیټیو phosphorylation. मतलब ATP formation is coupled with oxidation of electron transport chain. बार बार موږ دا خبره کوله کنه چې NADH
او APDH2 نه موږ انرژي اخلو په الکترون ترانسپورت چین کې تھرو اکسیډیټیو فاسفوریلیشن. نو دا اکسیډیټیو فاسفوریلیشن زموږ سره دا دی، دلته کېږي اکسیډیشن او دلته کېږي فاسفوریلیشن. نو کمباین پروسس ته موږ وایو اکسیډیټیو فاسفوریلیشن. نن د دې سیز حقیقت ښکاره شو. هغه حسرت موهانی وایي که نه، وایي حقیقت کھل گئی حسرت تیری ترک محبت کی، تجھے تو اب وہ پہلے سے بھی بڑھ کر یاد آتے ہیں. بار بار به موږ دا خبره کوله چې اکسیډیټیو فاسفوریلیشن نو نن د دې حقیقت موږ ته ښکاره شو چې اکسیډیټیو فاسفوریلیشن څه شی دی. دلته کېږي اکسیډیشن، دلته کېږي فاسفوریلیشن. نو مطلب ATP فارمیشن یعنی فاسفوریلیشن از کپلډ ود اکسیډیشن، مطلب الکترون ترانسپورت چین. کلیر؟ دلته یو امپورټنت پوینټ بل ګوره، موږ دا خبره وکړه کنه چې دا کمپلیکسز انرژایز کیږي. نو چې د کله انرژایز شي نو خپل انرژي کوم ځای یوټیلایز کوي، د میټرکس نه پروټون پمپ کوي چرته انټر میمبرین سپیس ته. نو انټر میمبرین سپیس کې دلته راشي پروټون ګریډینټ، بیا دا پروټون واپس راځي چرته، دی واپس راځي تھرو ATP سینتیز، دی واپس راځي میټرکس ته او څه جوړي، دلته جوړیږي ATP. دی پورا پروسس ته موږ وایو کیمیاسماټک هایپوتھیسس. Chemiosmotic hypothesis یا دې ته موږ وایو میچل hypothesis. دا پروپوز کړی چا و؟ پیټر میچل دا hypothesis پروپوز کړی. په دې وجه ورته موږ وایو میچل hypothesis یا ورته موږ وایو Chemiosmotic hypothesis. دا اوس زموږ سره complete story of electron transport chain. اوس پر شو inhibitors of electron transport chain. Inhibitors یا دې ته موږ وایو blockers. This is substances چې هغه electron transport chain inhibit کوي یا block کوي، هغه ته موږ وایو inhibitors یا blockers. دلته زموږ سره 15 inhibitors دي چې هغه electron transport chain block کوي په different sites باندې. نو دا ګورو چې دا زموږ سره کم دي او کم site block کوي. فرست زموږ سره ده د inhibitors د مخ کې دلته یو 2 پوینټس نور ډیسکس کو، بیا بلار شو inhibitors ته. ګوره اکثر داسې کېږي که نه چې ستانه کوېسچن کې تپوس کوي چې د الکترون ترانسپورټ چین آرډر څه دی، مطلب په کم آرډر کې په کم سیکوینس کې په الکترون ترانسپورټ چین کې د الکترون ترانسپورټ کیریرز په کم سیکوینس کې یا په کم آرډر کې الکترون څه کوي، کیری کوي یا ترانسپورټ کوي. نو دا خو موږ الریډي ډسکس کو، خو اکثر داسې وکړي که نه چې هغه د سایټوکرومز د یو بل نه جدا کړي. ګوره دا زموږ سره دی کمپلیکس 1، دا دی کمپلیکس 2. د کمپلیکس 1 او د کمپلیکس 2 نه الکترون چرته راځي، دا راځي کوئنزایم کیو ته. د کمپلیکس 1 الکترون هم راځي کوئنزایم کیو ته، د کمپلیکس 2 الکترون هم راځي چرته، کوئنزایم کیو ته. بیا د کوئنزایم کیو نه الکترون ځي چرته، دا کوئنزایم کیو الکترون راوړي کمپلیکس 3 ته. خو دا کمپلیکس 3 اکثر دی سپلټ کی. تا ته ما ویلو که نه چې کمپلیکس 3 چې دا زموږ سره څه دی، سایټوکروم بی، سایټوکروم C1. نو دلته به پیله راځي سایټوکروم بی، بیا به څه شی راځي، بیا به راځي سایټوکروم C1. سایټوکروم C1 دا زموږ سره هغه هول کمپلیکس 3 دی. د دې نه به الکترون اخلي سایټوکروم C. سایټوکروم C به بیا د الکترون وړي چرته، دی به ځي کمپلیکس 4 ته. خو دا کمپلیکس 4 هم اکثر دې څه کوي، سپلټ کی. او دا هم تا ته ما ووی چې کمپلیکس 4 چې دی دې ته موږ څه وایو، دې ته موږ وایو سایټوکروم A، سایټوکروم A3. دلته فرست راځي سایټوکروم A، بیا به دلته راځي سایټوکروم A3. دا زموږ سره هغه هول کمپلیکس 4 دی. او فاینلی به دا الکترون څوک اخلي، فاینلی به دا الکترون اخلي اکسیجن. نو دا زموږ سره کریکټ آرډر دی. کمپلیکس 1 کمپلیکس 2 بیا کوئنزایم کیو، د دې نه چرته سایټوکروم بی، سایټوکروم C1، سایټوکروم C، سایټوکروم A، سایټوکروم A3 او فاینلی اکسیجن. نو دا آرډر دا امپورټنٹ. سیکنډ پوینټ دلته دا دی که نه چې د 1 ATP نه 1 ATP موږ له څومره انرژي راکوي، 1 ATP دا موږ له راکوي اراؤنډ 7.3 کیلو کیلوري پر مول. دا د 1 ATP انرژي ده. اوس دا انرژي راوباسه د 1 NADH لپاره. 1 NADH په موږ له څومره انرژي راکوي، نو 1 NADH موږ له راکوي 2.5 ATP.
او 1 ATP څومره انرژي راکوي؟ دا راکوي 7.3 کیلو کیلوري پر مول. نو 2.5 multiplied by 7.3 نو دې سره راځي د دې راځي 2.5 7.3 2.5 7.3 51 36 6 14 5 2 1 8 1 دا راځي 18.25 کیلو کیلوري. دومره انرژي موږ سره کوي، دومره انرژي موږ لره کوي 1 NADH. 1 FADH2 به څومره انرژي راکوي؟ نو 1 FADH2 مال راکوي 1.5 ATP. نو 1.5 multiplied by 7.3 دې به مال راکوي څومره؟ 1.5 multiplied by 7.3 دا څو راځي؟ around about دا راځي 11 around about څو راځي؟ 11 10.5 10.85 راځي که 9.5 راځي 7.3 او 1.5 5 36 3 7 5 9 10 10.95 کیلو کیلوري. 1 NADH په دغه څومره انرژي درکوي؟ دی به درکوي 18.25 کیلو کیلوري او 1 FADH2 به څومره درکوي؟ دی به راکوي 10.95 کیلو کیلوري. دا انرژي جوړیږي کوم ځای؟ نو دا جوړیږي په مایټوکونډریا کې او په دې وجه مایټوکونډریا ته موږ وایو پاور هاوس اف د سیل. اوس به راشو انهبیټرز ته. انهبیټرز نو څنګه چې دا ته مو وایي چې دلته زموږ سره مختلف انهبیټرز دي او دا د الکترون ترانسپورت چین مختلف سایټس انهبیټ کوي. نو دلته زموږ سره کم سایټس دي. یو سایټ زموږ سره دی په کوم ځای کې چې سایټ نمبر 1 زموږ سره څه دی؟ الکترون د کمپلیکس 1 نه ځي چېرته؟ د کمپلیکس 1 نه الکترون ځي کوانزایم کیو ته. یو سایټ دا دی، ټیک شو. سیکنډ سایټ زموږ سره دی د کمپلیکس 2 نه الکترون ځي چېرته؟ د کمپلیکس 2 نه الکترون ځي کوانزایم کیو ته، ټیک ده. سایټ نمبر 3 زموږ سره څه دی؟ د کوانزایم کیو نه الکترون ځي چېرته؟ کمپلیکس 3 ته. سایټ نمبر 4 زموږ سره دی د کمپلیکس 3 نه الکترون ځي سایټوکروم سی ته. سایټ نمبر 5 زموږ سره دی د سایټوکروم سی نه الکترون ځي چېرته؟ سایټوکروم سی د دې نه الکترون ځي کمپلیکس 4 ته. او فاینل سایټ زموږ سره دی د کمپلیکس 4 الکترون څوک ایکسپټ کوي؟ دا اخلي اکسیجن. دلته اوس دا زموږ سره سایټ نمبر 6. دلته زموږ سره مختلف انهبیټرز دي. یو سایټ زموږ سره بل دی لاست، دا دی کمپلیکس 5 او کمپلیکس 5 څه کوي؟ د ADP کنورټ کوي چېرته؟ ADP کنورټ کوي ATP ته، ATP فارمیشن کوي. دا 7 زموږ سره په الکترون ترانسپورت چین کې سایټس دي. اوس دلته انهبیټرز چې دي که نه دي کې دا زموږ سره 7 سایټس دي، خو په دې کې انهبیټرز صرف دي د 5 سایټس لپاره. دلته یو دا سایټ زموږ سره نشته، دا ټیک شو. بل زموږ سره د دې لپاره هم انهبیټر نشته، باقي د ټولو لپاره انهبیټرز شته. نو فرست وګوره، کله چې الکترون د کمپلیکس 1 نه ځي کوانزایم کیو ته، دلته زموږ سره یو دی امیټال، بل زموږ سره دی روټینون، بل زموږ سره دی پیریسیډین. امیټال زموږ سره یو ډرګ دی belong to barbituriate class of drug اموباربیټال، CNS ډیپریسنټ دی. روټینون دا زموږ سره دې ته موږ فش پویزن هم وایو، دا یو انسیکټیساید دی. پیریسیډین چې دا زموږ سره انټي بایوټکس دی.
نو دا امیټال روټینون اینڈ پیریسیډین دی کم سایډ بلاک کې د الکترون ترانسپورت چین دا کله چې د کمپلیکس 1 نه الکترون زی کوانزایم کیو ته سیکنډ سایت دلته زمو سره یو انهبیټر دی اتم وایو مالونیټ د کم ځای بلاک کې کله چې سکسینیټ کنورټ کیږي فیومریټ ته نو دا ځای څوک بلاک کوي دا ځای بلاک کوي مالونیټ ترډ زمو سره کله چې د کمپلیکس 3 نه الکترون زی سایټوکروم سی ته دلته هم زمو سره یو انهبیټر دی دته موږ وایو انټي مایسین ا دا هم زموږ سره یو انټي بایوټیک دی د دا سایت اف الکترون ترانسپورت چین انهبیټ کوي ها بیا کله چې د کمپلیکس 4 نه الکترونز اخلي څوک اکسیجن دې ځکه زموږ سره سلور 15 انهبیټرز دي یو زموږ سره د سایناید بل کاربن مونوکساید دې سره دلته بل څوک دی سوډیم ایزاید او بل زموږ سره دی هایدروجن سلفاید دا سیزونه انهبیټ کوي دا سایت اف الکترون ترانسپورت چین کله چې الکترون زی چرته د کمپلیکس 4 الکترون ایکسپټ کوي اکسیجن او د څه جوړي واټر جوړي نو دا څه کې انهبیټ کوي سایناید کاربن مونوکساید سوډیم ایزاید اینڈ هایدروجن سلفاید لاست دلته هم زموږ سره صرف یو انهبیټر دی کله چې کمپلیکس 5 څه کوي کمپلیکس 5 جوړي ATP نو کله چې دلته راشي اولیګو مایسین دا هم زموږ سره یو انټي بایوټیک دی نو د څه کوي د 10 سټپ انهبیټ کی دا سایت انهبیټ کی او بیا ATP پرمیشن نه کیږي نو دا زموږ سره دی امپورټنٹ انهبیټرز اف الکترون ترانسپورت چین د دې لپاره ځان شارټ ټریک جوړ کا په طریقه باندې بیا یاد کا ما چې څنګه یاد کړی دی هغه راتم خیم کا په طریقه یادول شي نه هم خدا د کمپلیکس 1 انهبیټرز دا ما یاد کړی دی فعریف نیم باندې او دلته صرف داسې کار وکړي چې دا F نه د کنورټ کا P ته بس ختم A مین امیټال R مین روټینون I مین مطلب کمپلیکس 1 او P مین پیریسیډین یعنی امیټال روټینون اینڈ پیریسیډین آر د انهبیټرز اف کمپلیکس 1 ARIP ها او بیا دلته راشه کله چې کمپلیکس 4 الکترون ورکوي چیرته اکسیجن لا دا اکسیجن مالیکولر په مالیکولر فارم کې O2 دا د کیمیکل فارمولا ده مالیکولر اکسیجن کتر د سټپ انهبیټرز ګورین دا هم ټول څه دي په مالیکولر فارم کې دي CnCO NaN3H2S دلته اکسیجن مالیکولر فارم کې د انهبیټرز هم ټول په دې مالیکولر فارم کې دي سایناید کاربن مونوکساید سوډیم ایزاید اینڈ هایدروجن سلفاید باقی کتر ټول ګورین د سری نیمز دي امیټال نیم دی انټیمایسین نیم دی اولیګومایسین نیم دی او دا ټول چې د سری دا مالیکولر فارمولې دي نو دا ته په دې طریقه باندې ډیفرنشیټ کولای شي باقی تاسو سره دلته پاتې شو مالونیټ نو دا خو سنگل انهبیټر دی دا شنه یادولای شي دا زموږ سره د انټیمایسین A نو دا هم ته دسی یادولای شي بل دلته زموږ سره د اولیګومایسین او انټیمایسین کې کاته کیږي نه نو دا د سیات کا چې زموږ سره د ATP سینتیز چې دی کنه د اولیګومایسین په اصل کې بلاک کوي F0 ټیک شو F0 او F0 پتا لیدل F0 څنګه F0 داسې F0 زموږ سره دا سټرکچر نو دلته دا زموږ سره هول دی کنه هول دی داسې مطلب O دی O نو O مین اولیګو سیکراید یا تر دې ځنم کولای شي د زموږ سره د F0 نو F0 کې O مین اولیګو سیکراید ته د سیم یادول شي په دې ټول انهبیټرز کې زموږ سره موست پورټنت انهبیټر چې دی کنه دا د سایناید او دې ته وایو سایناید پوایزنینګ او چې ډیر په های ډوز کې سایناید چته لړ شي نو دې څه کوي د کارډیاک اریسټ کاز کوي او په فیو سیکنډ کې ډیث کاز کوي او د در لپاره انټیډاټ دا یاد ساته د در لپاره انټیډاټ زموږ سره دی انټیډاټ ریسنٹ انټیډاټ د در لپاره دی هایدروکسی کوبالامین دا د وایټامین B12 یو فارم دی هایدروکسی کوبالامین کلیر د دې انهبیټر سره ریلیټډ
زموږ سره یو څو سبسټانسز نور دي هغه ته موږ وایو انکپلرز. یو زموږ سره دي انهبیټرز، بل زموږ سره دي انکپلرز. نو اوس راځو انکپلرز ته چې دا زموږ سره څه دي او دي څه کوي. Uncouplers دا داسې سبسټانسز دي که نه، دو څه کوي، دو دلته دسته سره دی inner membrane of mitochondria، دا دی outer membrane of mitochondria او دا زموږ سره دی inter membrane space. دلته په دې inner membrane کې دلته ستا سره لګېدلی څه شی، دلته زموږ سره دی ATP سینتیز. دلته چې کوم سره پروټانز دي نو دا پروټانز نارملی څنګه راځي مایټوکونډریل میټرکس ته، دا پروټانز نارملی تھرو ATP سینتیز راځي. د دې ځای نه د انټر ممبرین سپیس نه مایټوکونډریل میټرکس ته دا پروټان د څه په تھرو باندې راځي، دا راځي د ATP سینتیز په تھرو باندې. خو چې کله دلته انکپلرز راشي که نه، فار ایگزامپل دا زموږ سره دی یو انکپلر، نو دې څه وکړي، د دې انر ممبرین اف مایټوکونډریا پرمیبیلیټي سیوا کړي. د ده پرمیبیلیټي زیاته شي د چا لپاره، د دې پروټانز لپاره، او دا پروټانز بیا ډایرکټ په دې ممبرین کې راځي دننه چېرته مایټوکونډریل میټرکس ته. اول به دا په کوم سایډ راتلل، اول به دا راتلل په ATP سینتیز باندې او دلته به جوړېدو ATP. اوس چې کله انکپلر راغی نو انکپلر څه وکړو، د دې ممبرین پرمیبیلیټي انهانس کړه، نو دا پروټان اوس د دې لارې په ځای باندې ډایرکټ په دې ممبرین کې راځي. نو ستا به خیال څه به کېږي، دلته به پروټان ګریډینټ نه ډیولپ کېږي، ټیک شو، ATP سینتیسیس به نه کېږي، مطلب اکسیډیشن به ستا سره څه کېږي، اکسیډیشن به ستا سره د نارمل نه سیوا کېږي او فاسفوریلیشن به د نارمل نه ډاون کېږي. ور دلته به دا پروټان راځي، دی به بیا مطلب واپس ځي دغه ته انټر ممبرین سپیس ته، اکسیډیشن به څه کېږي، سیوا کېږي به، خو دلته دی به په دې لاره باندې نه راځي، دی به په دې ممبرین کې راځي. نو دلته دا فاسفوریلیشن څه کېږي، د نارمل نه ډاون کېږي. نو دا زموږ سره د انکپلر میکانیزم دی. Uncouplers increase the permeability of inner membrane of mitochondria and there will be no development of proton gradient and no synthesis of ATP. خو دلته به صرف یو کار بکیږي چې دلته بکیږي هیټ، ډیر زیات هیټ به جنریټ کیږي، ډیر زیات هیټ به جنریټ کیږي. او که ډیر زیات انکپلر فار ایگزامپل ویری های ډوز اف اسپرین ته واخلې نو اسپرین هم زموږ سره انکپلر دی، نو دلته به راځي ډیر های ګریډ فیور پر راځي، ټیک شو. نو دې څه کوي، ATP جنریشن دلته نه کېږي، دلته به هیټ جنریشن کېږي. بیا انکپلر چې دي که نه دا زموږ سره فردر 2 ټایپس دي. یو ته موږ وایو فیزیولوژیکل انکپلرز او بل ته موږ وایو کیمیکل انکپلرز. فیزیولوژیکل انکپلرز او بل زموږ سره دي کیمیکل انکپلرز. فیزیولوژیکل انکپلرز کې زموږ سره څوک راځي، دلته زموږ سره راځي تایروکسین. د دې سره دلته زموږ سره راځي انکنجوګیټډ بیلیروبین. بل دلته زموږ سره راځي ترموجنین پریزنټي په براون ایډیپوز ټیشوز کې، دا په هایبرنیټینګ انیملز کې یا په نیو برن بیبیز کې د هیټ جنریشن لپاره یوز کیږي، کوم ته چې موږ وایو نان شیورینګ ترموجینیسیس. ها کیمیکل انکپلرز دا زموږ سره څوک دي، نو کیمیکل انکپلرز کې زموږ سره یو دی 2,4 ډایا نایټروپینول 2,4-DNP، بل زموږ سره دی 2,4 ډایا نایټروکریسول 2,4-DNC، بل زموږ سره دی های ډوز اف اسپرین، بل دلته زموږ سره دی پینټا کلوروپینول، بل زموږ سره دی ټرایا فلورو کاربونایل سایناید، بل زموږ سره دی
फिनाइल हाइड्रोजोन دا زموږ سره دي chemical uncouplers. موست امپورټنٹ پدې کې دا 3 دي فرست 3 دا کنه یادې څه مسله نشته. دا زموږ سره دي physiological uncouplers او دا زموږ سره دي chemical uncouplers. دا زموږ سره complete story of electron transport chain او complete story of glucose metabolism. glucose metabolism هم زموږ سره په دې ځمن دي ختميږي. ګلوکوز مون په سٹارټ کې راغسته ورورو ماتو فاینلی دا غنه منګه انرژي واغسته. خو میټابولیزم زموږ سره ختم نه دی. صرف ګلوکوز میټابولیزم زموږ سره ختم شو، باقی دنیا میټابولیزم زموږ سره پاتې ده. علامه اقبال وایي کنه ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے ابھی عشق انتہا اور بھی ہے. باقی دنیا زموږ سره میټابولیزم پاتې ده، هغه بیا منګه ډیسکس کوو. او علامه اقبال دې ځکه مخکې بیا هم وایي کنه چې تو شاهین ہے پرواز ہے کام تیرا तेरे सामने तू शाहीन है परवाज है काम तेरा तेरे सामने आसमां और भी है. नो मख के बया मंगा डिस्कस को ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म. नेक्स्ट लेक्चर के मंगा स्टार्ट को ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म यानी ग्लाइकोजेनेसिस. आगे पूरी खबर स्टडी कोई ऑल द वेरी बेस्ट.